خپل وخت قیمتي وګرځوي، د قرآن او د حدیث پرانا سره خپل زړونه روښانه کړي، د پیغام ټي وي پښتو سوشل میډیا صفحې لایک کړي، قرآن د سنت له خالص دعوت نه फायदा اوچته کړي. په همدې کې زمو او دستاسو ته دنیا او د آخرت کامیابی ده. ګرانو کتونکو، تاسو کولی شئ چې د پیغام پښتو ټي وي خپرونې د ویب سایټ او موبایل اپلیکیشن لالاري وګورئ. د پلی سٹور نه د پیغام پښتو ټي وي اپ انسټال کړئ. او د پیغام پښتو ټي وي نه نشریدونکو درسونه، ټاک شوز، لیکچرز او بیلابیل پروګرامونه په خپل موبایل او ویب سایټ وګورئ. پیغام در رب رحمان دی، یو قرآن دویم حدیث. پیغام در رب رحمان دی، یو قرآن دویم حدیث. دا الله پر مون احسان دی، یو قرآن دویم حدیث. تیار زړونا نورانی کا، د دل خوار سړے غنی کا. تیار زړونا نورانی کا، د دل خوار سړے غنی کا. بل شمید عرفان دی، یو قرآن دویم حدیث.